الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. درنو زكونكو أستاذانو خغلو ملمنو أي سيبان مشران ديقين خونزي أمي مدير قريش المطرم تاسطول تزا ديقبل لزركومي هاغا توفاتي إسلام مبارك دين فقط هاغا كستا بخل دا سوك لا إله إلا الله ومحمد رسول الله كلمة بخبل جو باندوي هغا واحد تو فدادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زو واقعا خوشالم ماشومان گورم چه ناس دی دیر پا جرات سرا خبل خبری کئی والدین ناس دی مطمئنن چه خبل لدون تا بگوری او خوشالیگی با خبلوان همچنان زکا زمان توقع او امید تاسو سده. متاسفانه زمنګ پلورونو خکار نه کړې تیر سلويخ کال چې موږ کوم عمر تیر کړې ده. متاسفانه د غو انتخابونو نه موږ ډیر راضی نه یو. په هر حالت کې د غو انتخابونو صحیح نه وو، ځکه د غو انتخاب و چې نن په افغانستان کې جنگ وو، یرغل وو، یو بل سره په ژبه باندې جنگونه وو. فقط دې د پخل وشګل چې پښتو وای یا فارسی وای هم دې باندې جنگونه وو، لیکن د غو په قدم باید موږ مخکې لاړ نه شو. منګ باید خپل ورونو خويندو ته خپل وړکیان ته داس زمينه مساعد کو چې نن څنګه منګ د خپل مشران خوشاله نه یو، دوی باید منګ ته دعا وکي او هغه دعا منګ ته پر ورځ معاشر کومک وکي. ځکه زما فلسفه ده زم چې په دوه بنیاد باندې زمخ کې زم، یو دا چې آیا دا کار ما سره په آخرت کې په قبر کې راګټ رسي کنه رسي، او دویم دا آیا دا کار خیر الناس دی او کنه دی. ځکه په آخر ورځ کې فقد و فقد دو شان تاسو حسابيږي احساس کو یو خیسه کوټه کې سه هر څه پکشته ده سر زر سپین زر، لیکن بیرون یو شی فقط بل شی غني کو اعمال ده. هو الله سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا. دې دنیا نه فقط څه مونږ شو احسن عمل ده، او احسن عمل کې دا هم راځي چې من خلقو ته د نیک اعمالو زمينه مساعد کو. افغانستان یو مل دی چې 1500 کاله پکې جنگ تیر شوی دی. نن موږ امن لرو، او په دې پوه شئ چې یو ملک کوم حالتونو نه تیریږي څو په خپل پخو ودرېږي. چې کله ملک یو جنگ وي، بدبختي وي، چې کله موږ نه جنگ ختم شي، بیا هغه ایمرجنسي حالت پکې راشي چې خلکو ته جدي کومکونه ضرورت دي، د ډوډۍ نه، د تسلیت نه، هر رقم جدي کومک ضرورت دی، او حتی صحت ته همچنان. که چیرته په د اولیه حالت کې ملک خپل ځان نه باسي، همداسې پاتې کېدی شي. په دې شوم تاسو یوګاندا کتلی شئ، په دې شوم تاسو سیرالیون کتلی شئ، نور ډېر ملکونه جنگ پکې نشته، لیکن د خپلې بدبختۍ نه بعد هغوی جدي پلان ونه تړل. پلان څه شی دی؟ د اولی حالت کې باید ملک توجه وکړي تعلیم ته. چې کله خلک تعلیم ولري، دوی کولی شي چې یو شی خپل ملک جوړ کړي، یا خدمات یا پروډکټس، هر څه به جوړی کی. دا دوی کولی شي چې په بیرون خلکو باندې خرڅ کړي. بهترین مثال چاینا دی. 20 کاله مخکې په چاینا کې 100 میلیون کسان د غربت کچه لاندې ژوند کوو. فقط په داخل شل کلو کې تعلیم کچه اضافه کړه، 100 میلیون د غربت نه وباسل. بهترین مثال یو ای دا وګورئ، شل کاله مخکې د دوبی اکسونه وګورئ، شل کاله مخکې د کابل اکسونه وګورئ. په شل کلو کې هغوی وکولو شل چې اقتصادی د دنیا حب جوړ شي. ځکه تعلیم کچه اضافه کړه، سہولتونو ته برابر کړل، خلکو وکول شو چون تعلیم سره وو، خدمات خلکو ته وړاندې کی، او یا کم اسباب وړاندې کی. اکسپورت زیات شو، خلکو ته پیسې ورکړې، وی کول شو چې مخکې لاړ شي. تعلیم یو مهم اسباب دی د ژوند لپاره، او موږ باید حد نه زیات کوشش وکړو تر څو پورې دغه سہولت خپل اولادونو ته ورکړو. په همدې دلیل زه د امارات مشران نه هم خواهش کوم د ښځو په تعلیم بخش کې، جنکان تعلیم بخش کې، زنانو چې هغوی مکمل رد کړی دی، شاته اچولی اولویت دې ورته ورکړي. که ورنه کړي، موږ په همدغې ابتدایي حالت کې
پمدغه اولی حالت کې وپاتې شو. فکر وکړئ زموږ 4.5 میلیون ماشومان مکتب ته ځي، په دې کې اقلا 2 میلیون ماشومان جن خوندې زمونږه. که 2 میلیون ماشومان مکتب ته لاړ نشي، دلته یو ګاپ جوړیږي، یو خالیګا جوړیږي، چې دغه خالیګا ټول په دې پوهیږي چې اقتصاد لوسته دی چې لس کالو کې ډکول سخت دی. ځکه په دې یو کال کې موږ ډاکټران نه درلودل، انجینران مو نه درلودل، ساینسدانان مو نه درلودل. فکر وکړئ چې زموږ ډاکټران ختمیږي، وفات کیږي، باید دلته ځای ډک شي. د دې دا مثال دا دی لکه څنګه چې یو بوش ټانکی نه بل ټانکی ته اوبه وړي، دا بل ټانکی کې چې اوبه وي دا لازم دی دا ټانکی کې باید اوبه وي. چې تون دې ټانکی کې اوبه نه وي او دکې هم ختم شي، مېز کې فاصله پیدا کیږي او دا فاصله ډکول به ډېر سخت شي. او بل د اسلامي نظر نه که څوک وي تعلیم فرض العین دی، فرض کفایه دی، پرې دواړو کې نن موږ ملامت یو. که فرض کفایه دی باید زموږ جامع کې خلک وکړي چې نور ته خلاص شي، او متاسفانه موږ سهولت نه برابرو. که چیرته زموږ یو خور ننګرهار ته ځي او لاره کې د مانځه ځای ورته نشته دی، دا خور ملامت نه ده، څوک ملامت دی؟ موږ ملامت چې موږ سهولت نه جوړ کړی. تاسو کولی شئ مشهور قصه عمر بن خطاب وګورئ چې یو دوه کسانو بل چا غوا مړه کړې وه، پټه کړې وه، ذبح کړې وه. دا دوه کسان ونیول چې دوی لاسونه قطع کړي، لیکن په اصل کې د دوی مالک تصور سزا ورکړه شوه، ځکه مالک یې د چا چې دا غلامان هغوی ته ډوډۍ صحیح نه ورکوله. که خدای پښتنه کوي د دوی د تعلیم نه، دوی نه نه کوي، موږ نه به کوي. آیا موږ حاضر یو چې هغه جواب ورکو؟ یعنی که ځان ته موږ مسلمانان وایو، ځان ته اسلامي نظام وایو، نو دا د اسلام یو مهم برخه ده چې هغه توجه ورکو موږ. ځکه نن نه فقط دوی تعلیم نه پاتې کیږي، بلکې مایوسه کیږي، بلکې موږ یو رشخند د دنیا جوړیږو چې دا سرخه مسلمان نه نه فیصده چې نشي کولی قان خپل اولادونو ته، خورګانو ته، بچیانو ته د تعلیم زمینه مساعده کی. او کولی شو چې پیسې ورته ورکړو، کولی شو زمینه ورته مساعده کړو. زه په دې باور نه لرم چې پخواني مکتبونو کې ټول فساد روان و، ټول فاشیزم روان و. نه، استادان جدا ورشده وو، که لږ تغییرات پکې راولو صحیح دی. که وایو چې موږ نظام اسلامي جوړو، کرکولم اسلامي جوړو، نو بیا دې معنا چې هلکان ټول کفري نظام لولي؟ نه. زما خواهش دا دی په هر میدان کې مې دا خبره کړې، که هغه میډیا دی او کار ځای کې دی، دا مسله جدي ده او باید جدي توجه ورته وشي. انشاءالله په یقین کې چې کوم خبرې قریش صاحب محترم وکړي، انشاءالله موږ په همدې توجه باندې یو چې اسلام او ساینس او ټیکنالوژي. اسلام د دې معنا ده چې موږ د غر لاندې ژوند وکړو، یعنې تیږې لاندې ژوند وکړو. اسلام هغه دین دی چې ساینسدانان یې ورکړي دي. ابن الحیتم اولین ساینټیست دی چې دا کمره نن استفاده کوو، هغه د لینز په جوړ کړی دی. ابن علی سینا د کیمستري د نورو مسایلو ساینسونه مخ کړي دي. جابر ابن احیان نن من الجبر لرو، د کوم نوم راغلی دی؟ د هغه نوم جابر ابن احیان و. یعنی لس موږ زیاتولی شو چې نن سبا متاسفانه چې دا نومونه بدل شوي دي. جابر احیان ته نن سبا ګبر وایي، ځکه غواړي غربي نوم ته ورکړي. ابن سینا ته ابي سینا وایي، ځکه چې غواړي مسلمان تعریف ته لرې کړي او غربي نوم ته ورکړي. لیکن نن موږ کولی شو چې دا خپل ارزښت، دا خپل کوم کومکونه چې موږ دنیا سره کړي دي، دا بیرته راژوندي کړو. په اصل کې یو کتاب دی، یو زر یو نوي جوړښتونه چې مسلمانانو کړي دي، یو کتاب دی لیکل شوی دی پکې، یو زر یو چې نن خلک استفاده کوي. نن موږ سره کمپیوټر نو، چپس نو، چې بغداد کې د تعلیم لپاره زمینه نو مساعده شوی. که تاسو وګورئ حتی په انګلستان کې پاچاهانو به د اسلامي کوین استفاده کوي، احترام لپاره تلل به اسلامي پوهنتون ته به خلک لیږل. موږ کینګ الفرد لرو، کینګ الفرد خپل اولادونه به لیږل کوین به استفاده کوي چې داسې اسلامي نړۍ کې زده کړه وکوي. نن متاسفانه زموږ وروڼه خویندې ځي کفري نړۍ کې زده کړه لپاره، او هغه شی زده کوي چې هغه مخکې نه موږ هغوی ته ښودلی دی. تعلیم یو مهم برخه زموږ د ژوند ده، زموږ د دین ده. اولینه چې راغه اقرا باسم ربک الذی خلق، دا نو چې هغه وخت کې خلکو لوستل نه کول، نه لوستل، هغه وخت کې جدي نور مشکلات وو. خلکو خپل لورګان وژلې، خلکو یو بل نور ظلمونه کول. لیکن اولین آیت چې د قرآن راغه سوره فلق، وی اقرا باسم ربک الذی خلق، ځکه الله سبحانه وتعالی پوهېدو چې په اقرا باندې مشکل حلیږي. چې موږ ولولو، نن موږ لا اقرا، موږ حتی هغه کتاب خلاصه کې چې هغه مجله خط نه لولو. نور نو خوین زما تاسو نه خواهش دی
نن یو دنیا کې مونږ ژوند کوو چې هر څه امکانات شته دی چې مونږ کولی شو ځان یو ځای ته ورسوو، خو مونږ ته دوه شیان پکار دي. یو چې دی اخلاص پکار دی، دویم چې دی مونږ ته اتفاق پکار دی. د افغانستان عمده دغه دو مشکله دي. مخکې چا سره په اخلاص کې خدمت ونه کړو او نن مونږ اتفاق نه لرو. چې کله مونږ اتفاق نه لرو خلک مونږ کې ځای پیدا کوي او دوباره هم بدبختی طرف ته مونږ وړي. نو انشاءالله د ټکنالوژي بنیاد باندې به مونږ څه شکو په یقین کې. تاسو به ډیر زر ټول حاضریان به کمپیوټرایز وي. هر سړی چې مکتب ته راځي حاضري به قلم نه لیکل کیږي، فقط تاسو فنګر پرنټ لګوئ یا څنګه مکتب داخلیږي کامره به ستاسو مخ په بنیاد باندې حاضري ستاسو امضا کوي او حاضري به بیرته قطع کیږي. ستاسو والدین به کتلی شي چې زما اولاد مکتب کې څو نمرې اخیستې دي د خپل د موبایل ایپ نه، څو دفعې حاضر وو، ټول مسایل د هغه ځینې کنټرول کولی شي. حتی زما بحث روان دی وزارت تحصیلات عالی سره چې موږ مکمل پوهنتونونه سنټرلایز کړو او هغوی ته هم دا سیستم جوړ کړو. انشاءالله په دې بحث کې مطمئن یم چې کامیابیږو. د ټکنالوژي بنیاد موږ مختلف نور پروګرامونه لرو چې موږ کوم شاګرد فارغیږي هغه به په ورډ پرس پوهیږي، نور کوډینګ شیان به ورته زده وي، کولی به شي کمپیوټر استفاده کړي او ځان ته ویب سایټ هم جوړ کړي. ما د باندې تفصیلي بحثونه کړي دي په نور مسلې باندې چې زه په دې فکر یم. زه په مکتب کې نمره نه وم، کېدی چې اخر نمره نه وم، نه پوهېږم اخر نمره لاندې وم، خو لیکن په یو شي باندې همیشه ما فکر کوم چې کله سولم سم کوم چې دا کتاب کې کوم نمونه ما لوستل چې مې دوی کړي سي چې دې نمونه نه لولم، یعنی فکر مې کوم. نو هم دې دپاره په مکتب یقین مکتب کې ماشومان روزو چې څنګه فکر وکړي. نو د دوی کامیابي نه فقط په نمراتو ده، بلکې هر یو ماشوم به په هر یو صنف کې یو پروژه باندې کار کوي، چې هغه پروژه په هر شي باندې کار کوي روڑی به هغه پروژه به د دوی د کامیابی او ناکامی یو برخه هم ګرځي. ځکه موږ غواړو دوی تربیه کو چې څنګه فکر وکړي، چې تا څنګه فکر ځان تربیه کو کولی شي په هر میدان کې په هر ځای کې چې مثبت فکر وکړي او ځان یو ځای ته ورسه. چون ګرمي ده مطمئن نو پروګرامونه هم دي، موږ بیا بار بار خبرې کو اوس دپاره پرېدم ان شاء الله او راځم ساسو یو سنس راځم او ډېر تفصیلي خبرې سره کوم ان شاء الله. جزاک الله خیره. السلام علیکم.